السلام علیکم د لالونو ګرانو عزتمندو قدرمندو لیدونکو کتونکو ډیر ملګری دیو داسې هنرمند دیو داسې صداکار دیو داسې اداکار دیو داسې لیکوال یو رائټر بیا بیا غوښتنې مانه کوي چې یاره دغه فلانې هنرمند تر اوسه پورې مونږ د کیمرې په سترګه ونه لیدو بنده سوچ کوي چې یو سړی سوي او ستې جوړ شي د کوم ځي نه کوم ځي ته ورورسي یو داسې هنرمند چې ټول عمر زمونږ او ستاسو د خوشحالولو دپاره د خاندولو دپاره دوی ډېر لوی کار کړی دی دومره کار یې کړی دی دومره کردارونه کړي دي په فلم کې کړی دی په ریډیو کې کړی دی په ټلویزیون باندې کړی دی په سټیج باندې کړی دی یو ځای داسې نشته چې دی ښاغلي دا نن چې د تاسو سره د چا ملاقات کوم چې تاسو غواړئ چې ده زمونږ د خپه او ملال زړونو د خوشحالولو کوشش نه دی کړی یو ساده بادا شډل بډل پښتون ما چې کله د دوی سره ملاقات زما دوی سره تعلق زما د که زه دا وایم چې د څلوېښتو کالو دی نو بې ځایه بني ما به نه منله چې دا اداکار دی یا دا صداکار دی یا دا دومره لوی رایټر دی دومره لوی لیکوال دی نه به مې منله خو چې کله مې په ولیدل په ډرامه کې په سټیج د دوی هغه پرفارمنس چې ورته وي نو بیا به زه حیران شوم چې دا دومره د صلاحیتونو خاوند څوک دی راځئ موجوده حالت یې وګورئ او بیا خبرې مو اورئ محمد صاحب سلامونه درته کوم او زه د خپلو جذباتو اظهار ستاسو په وړاندې څنګه وکړم ځکه چې ما نن تاسو په کوم حال صحیح کې او د دې نه مخکې ما په سټیج او په ټلویزیون او په ریډیو کې او هسې هم زموږ یو ورورولي او دوستانه تعلق نو نن تاسو بیماری هم راګیر کړي خو زه غواړم چې د کتونکو ته ستاسو باره کې لږ غوندې معلومات وړاندې کړو نظر محمد صاحب دا راته وایي چې تاسو تعلق د کوم ځای سره دی زه د بډویر یم بډبیرې کوم کندی بن خازی د والد صاحب څه نامه وه فقیر محمد نو نظر محمد صاحب سبق هم ویلی دی چرته هم ویلی دی ما د شروع نه دغه کې ویلی دی پېښور کې کورنومیټر سکول نمبر 2 ښه او میٹرک میں آگا جنا کھڑے ہو بیا ایف اے سی میں ایف ایف اے میں با پرائیویٹ کھڑے ہوا ہاں بس بیا کری بیا نے میرے پتے سلسلہ کے نوکرے پر سے کر دیا ہوں ہاں بس سلسلہ جاری ہوا ہاں نوکری در تمہیں لوش ہوا ہاں پکم محکمہ کی پاپولیشن پلاننگ کی ہوا ہاں سو وہی پکے بس کلرک نمونہ ہاں ہاں نو نوکری مو سره ته رسېدلې ده بالکل ښه تاسو نه علاوه نور رونه زما یو ورور وو هغه وفات شوی دی فورس کښې تاسو نه مشر و کشر و ښه کشر و در نه ښه نظر محمد صاحب دا راته وایي چې تاسو ته بنده ګوري نو ته به وایي چې بس یو شار شبل شډل پښتون زمیندار سړی دی خو بیا په سټیج چې ګوري نو نظر محمد صاحب بل شانې نو دې شو بیس ته څنګه رالی دا بحیثیت اداکار بیا تاسو ډرامې لیکلې دي بیا تاسو سټیج کړی دی نو دا راسره شریکول شي دا خبره بالکل دا زما یو دوست وو هغه به دې ټي وي ته تلو راتلو ښه یو پروګرام وو باغ باړی ښه هغې نه به تلو نو ما ته یو ورځ وایي چې راځه هلته ځو مرکزه لاړ دا څوک وو چې دا دوست تاسو سجاد خټک ښه هغه بس بیا زم ورسره لاړم ښه دا پروډوسر و چینار ګل چیناری ښه هغه ما ته ویل یو ته څوک یو سینګر راغلی
خا مزه و دې مرګري سره راغله ما خا او ښا ما یک تغل راغله دا به چټي ګران کار دی او دا دی واغه دی پلان خا ته لیا ده کنه هم ما یاره دې کې یو کار ګران نه دی او ما تاسو په ځې چیلنج کوم مالرس خو براده ما خا بیا یو ځل راغم انټرویو منټرویو ورسه کیسې بدې دغه را نه واغسته او بس لومړی یو ډرامه وه فقیر شاهزاده خا هغې کې فقیر شاهزاده او دا کم کالو دا جی 77 او بیا یې مطلب پېښور کې سټېشن قائم شو فقیر شاهزاده نه مو شروع کا دا مزاحیه و کامیډی و کنه سیریس ډرامه و سیریس و ها نو تاسو لا پکې څه کردار درکو زه ولله یو دکاندار پکې ها ها او بس دغه سلسله شروع شو ها کله کله براتلو ډرامه کې ها نظر محمد صاحب تاسو په ټلویزیون ډېری ډرامې کړي دي په حیثیت اداکار او بیا تاسو کامیډی کړي دي یعنی مزاحیه کردارونه مو کړي دي د دغه ډرامو نومونه درته یاد دي او بالکل یاد دي دا مختلفو ډرامو کې به مې کار کولو نو بیا عباسین یو پروګرام شروع شو سټیج پروګرام سټیج پروګرام هغې کې ما ته ویل چې یاره دغه څه یو دغه به لیکي 1-to-1 مکالمه به لیکي مکالمه کامیډي خا کامیډي خا هغه مولی کلا خو چې ډېر ډېر خلکو خوخه خا خا بس ما ته لمته به لیکي خا اکی با خاکی رات لی کنه خا هغه به لیکل او بیا راته بس کارم پکې تا کوا خا به شروع شو خا هغه 76 پروګرامونه ما کړیو ماشاءالله خا بیا راته ویل چې یرا ماګه پروډوسر ها چې یاره یو سیریل لولیکا کامیډي ها ما یاره سلاودین سیب سلاودین نامه ها سلاودین سیب ها ها ما دا ګډر ګران کار دی ما کو چرې سیریل نه دی نکلې او ما لوی نه لوی ریټر چې ټي وی ته انشي وی دی ناول سنگل اپیسودو ناګه شروع کړو ته په باندې ډایرک سیریل لیکي ونه به ته لیکلې شي ښه ما خاطه زه لیکم خو هله به شروع کړې چې ما څه کمپلیټ کړم ښه بس وی ښه ټیک ده مزه ما یو یو اپیسوډ لیکل او ته به مې ورولو او به زه پورې دوه نور به هغه ونه کولو بچې دولس مینې کولو ما جی سوی وی بس اسم نه وی ما ټول ټیک دی ها سین وایز اورس پکې ټیک دی ها وې څومره پاتې مې یو اپیزود وې دا مې لیکه مې کوم نه لیکل دا په خپل مې لیکل شي و ها کنه هغه مې مې لیکلو بیا په یو بل ویل پروډوسر او دا به چې دا به څه ډرام وي او دا به کنه خندګانې پوندې و اچ شروع شو او سلور اپیسوډ شو بس خلک را دغه کوم د دې نامه سوا جانان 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 اوس پوری خلکو ته یاد د لمزه مجاهد پکې او پکې سید رحمان شینو پکې تاسو پکې پخپلم وای پخپل پکې نه وای او هغه تر نه پوری خلکو نه ریږي ها بالکل ها او لمزه مجاهد د جانان نه مشهور شوی دی جانان نه مشهور یاسمین جعفری و پکې یاسمین جعفری ها خدا غینه پس جانان تاسو لیکل نور ډرامې دی لیکلې دي او بیا ورپسې پدې خبر پدې خبر کې داسې اخبار ولني او نو جوړا چاري و بوله چې نه کولې ها نو به انټرویو او یو خوا هغه بیا یو کال پسې راته ویل ماغه پروډوسر چې یو بل ولیکه خا ما وتل ما یار تاسو کې ما دوه دومره پوخ لیکوال خو نه وینه پر لیکي به خا
ما خاذل تا زاجي چلو کا اول لا بنا یو ڈرامو کا ایز اداکار ہاں بیا بولی کما وہ خاذا ٹی وی ہاں بیا یو ڈرامو وہ سیمان نو مہر دے ہاں واقعی کہ میں کارو کو سردار باچا پلا رہا ہاں ہم دا ڈرامے دوران کے رہتا ہوئی ہوئی آئیڈیا روڑا ہاں صلاح الدین سے دیتا ہوئی ہاں ہاں بس آئیڈیا پہ والے اوڑا بس وہ امدا کو زما پکار دا ہاں بیا سرگردان پنو ہم ڈرام شروع ہوگا سرگردان ہاں ہاں نام ڈی رہا ہٹ لاڑا ہاں سو 32 قسطوں ہاں دا 97 کے شیوا ہاں وہ نبی کی ہاں ہاں آگے نبا سلسلہ شروع ہوا ہاں ڈیرو بر آتے رہے ڈراموری کا مہینہ نکلے آرام کما ہاں بیا 2001 کے بھی چورلا بابا چور لو لی کنا چورلا بابا چور لے نم تا گورا کنا دا سفر خستہ نم سا سو ذہن ترا غلے دے بیا اور پسے میں بل ڈرامولی کلا چاکول چما کول بیا اور پسے منی پشمار دی باندھے نظر محمد صرف دا کمال خبر دا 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 تاسو دا ڈرامے چی دی دا دا ٹوکو ٹکالو مزاحیہ دی دا دی دا پارا دا نم لکا چورلا بابا چورلا یا چی کم دینو پما خمی خا دا دا نم چی سڑے اگوری والا خاندہ ورشی دا نم ذہن تا تاسو پخپلا خود درتی پر رات لو با بس خا خا خود درتی پر آگو چی یار دا نم خدے خا مطلب ہے تاسو بشمیر سیریل لکھ دی دے پاکستان ٹیلی ویژن پہ خبر سانگے دے پارا او پر ڈراموں کے مم پڈیرو کے کار کھڑے دے دے ٹیلی ویژن نے علاوہ دے ریڈیو کے خوکار نہ کھڑے پر ڈراموں کے ریڈیو کے میں ڈیر کار کھڑے ہاں ریڈیو میں کھڑے ریڈیو کے کامیڈی وہ ہم کامیڈی سیریل دوڑا ہاں نو کہ دا سی ڈرامے اسی تاسو پکے کار کھڑی نم درتا یاد دے ریڈیو نہ دے یاد درتا ہاں اول ٹیلی ویژن تو بیا ریڈیو تر اگلی کم پروڈیوسر سره مکار کړی دی ایم کے شاہد سره ہاں خډیر پخوانه وکنا ہاں ہاں او نه چې تاسو ایم کے شاہد سره کار کړی دی نو خو د ټلوویژن د دور نه مخکې وکنا نه رسو ہاں ټول سره دا غږی کې چې سوم رو ډاټ سردار علی سیب او لیا قاسم اپ سیب او چې زه ریډیو ته لاړم سیب او عمر ناصر سیب او چې زه ریډیو ته لاړم اومدا غورځو کې سردار علی سیب ان شیو لائک زیادہ لائک ہاں بالا پروڈ سارا ٹوٹ سارا میں کار کھڑے ہاں ہاں تاسو خلی کوال یہی خا دا کارم یہی او دغه دور خود فلمون مو د پختو فلمون مو نو چرتا درتا ویلی شی وی دی خپل مو شوق نه کړی چې او فلم ملک میا ورګه کار وکم ما ته ویلی و دی ناسه شاید خانه ها ایو بل قسم ویلو ها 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 و می ورته کول خو لیکل و می نه عمل به مونږ کولو بیا راته یار مونږ ته تو وایو مونږ پسې خلک ګرځي مونږ ته پسې ګرځو ها ما خبره ها ما دا تاسو چې څه په فلمونو کې کوي کنه د دې چل مال نه راځي ها او چې څه سلی کا ما تاسو نه کوي ها نو په غلې شه ها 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 سټیج باندې مم کار کړی دی ډیر زیات ها بار ته چې تلی دی سټیج ډرامو ده پاره ډیر کوم ملکونو ته تلی امارات ته تلی او قطر ته تلی او نجی تاسو بلاړ یل ته خو به پښتنو در ډیر مینه درکو دغه دا بار مسافر پتا سو ډیر زیات مې نه کنه ما ته په پسونو خلکو ویلی تاسو بار کی چې راغی سره انټرویو وغی سره مرکاو کو دا غی د ژوند مون خبر کی دا غی د حال مون خبر کی نن به تاسو ویني چې دا په کم حالې تاسو ها بار ملکونو کې موم ډرامې کې بیا د سی ډرامو دور شروع شو سی ڈی ڈرامے شروع شو
یو ډرامه و جنجالیان جنجالیان ها جنجالیان جنجال جنجال کنه جنجالیان ها بس ډرامه نو غضب ها ډیر چلی دل سو کور کې اداکاران اسماعیل شاهد او پکې نور داسه کسان مثلا ها شینو پکې ها هغه نه وات سلسله شروع شو ها 215 ډرامې سیډي باندې کړي یو ها ماشاءالله پدې کې بتاسو پډې رو کې کارم کړی ها نو نظر محمد صاحب چې تاسو دومره خدمات دي او دومره لوی کار مو کړی دی نو چیرته دته سند تعریفي یا ایوارډ درته ملو شوی دی بالکل نه نو دا خدای دارو کار دی تاسو ټلویزیون د پاره دونه کار کړی دی په کار د چې تاسو نوم صدارتي تمغې د پاره لیږل شوی وي هیڅ هم نه دی لیږل نه دی لیږل چیرته هم دته چا دا خوشابسې وي اداکار نه پپلا کپلا کو خوشالی کی نور خوشی نه شابسې وی د فن اعتراف دا ای ورډ نه چې ملایوي کی غنا دا زیات تر شفارس یعنی به شک به دې کې شک نشته او بس نه شفارس کوم او نه ملګي او نه چا پسې ګرځې دې شما تاسو زید کتون کو پزړ کې دې تاسو زید د نزار قتلی صادق صاحب د حکیم الله صاحب د اجی اسلم یا د سمره کتون کی اور ادن کی چیدی ودی وخت تاسو ویني نو د دې خلکو پزلونو کې تاسو زید دغه ډیر لوی ایوارډ دی چې خلک خوشحالي کی چې پستې درش زر ته ایمانی او قسمی وې ما نن سبا خو د دې سيزونو دور دی چې زه داسې کولو کوم د یوټیوب وغیرہ او تاسو ور کیسې کوم هغه هغه کلیپ زه خامخا ګورم زم دې کې بسوي دا ډیر لوی خبره ده کنه صحیح خبره ها اوس دا راته وایي چې دا بیماری در باندې کله راغلی ده دا 9 جولای 2017 باندې 2017 کې 9 جولای ها فالج راغې بس فالج خبرې مې کولې او بس سټ مې وړي دو بس خبرې مې ګډې وډې شروع کړې ها بس بیا هسپتال ته بوتلم ها بس بیا علاجونه علاجونه نو دومره شیم چې ګرځېدم به کونټی باندې ها کونټی باندې دا یو ورځ را پرېوتم ها نو د خپې هډوکې مې واچو خو ښه هغې اپریشن م وکړو ها خوند م نه وکړو ښه ډاکټر محمد صاحب بچي له خیره سره څو دي مال د خدای درې دي هلکان دي ښه یو پاپولیشن پلاننګ کې دی اسسټنټ دی ها ماشاءالله ها دا یو چې دی دغه دی د خپل کاروبار کوي ها الټراساؤنډونه خرڅوي او ها ټیک کوي ها او یو کشری دی هغه چین کې دی پی ایچ ڈی کوي ها ماشاءالله ها ښه ډېر شکر دی ښه بچي خو له خیره سره خیال ساتي که نه ډېر دا ډېر لوی اجر دی چې پلار ته هغه مولانا طارق صاحب طارق جمیل صاحب وایي چې سار پاسې د زوی او د پلار مخ ته صرف وکتل نه کوئی خدمت پوچی نه دی ایستم ونه کړل صرف وکتل نو هم در باندې جنت واجب شو چې نن صحیح یو که نه والد صاحب وژي بېشکه ډېر غریب کې را باندې ښه تربیت کړی دی تعلیمی راواده کړی دی چې څه کېدی شو هر څه یې مو سره کړی دی نن هغه بیمار دی موږ باندې هم داسې وخت راتلی شي هر څه به کوو د ټول وړه انشاءالله چې دی او والد صاحب سره چې څه خدمت یې موږ کوو بابا چې ته غوسه موسه کړې ده کور کې نه بس کور کې خو راضي موږ هم په بچو کوو هغې کې ها داسې نه مینه ډېره درکړې ده ګوره ستاسو بابا خلکو له دومره مینه ورکړې دي خلک یې خوشحال کړي دي او خندولي دي او بیا په غریبه موږ ټول غریبانان یو او هغه پخپله موشي بیا په دومره غریبیا کې بچو باندې تعلیم او داسې ځینو ته رسول دا وړه خبره خو نه ده کنه ډېره غټه خبره او بله خبره د دې د وجې د خلک زموږ ډېر عزت کوي کنه چې کم ځای ته ځو کنه وي دا هغه زوی نو اوس هم په دې کالونۍ کې چې کم دی کنه نو خلک زموږ ډېر عزت کوي دا هغه زوی دی زموږ تپوس نه کوي او د هغې تپوس ډېر کوي تاسو بابا چې دا کوم فن کړی دی نو په دې خو خوشحاله یې کنه چې دا ډېر ډېر کم کردارونه دې کړی دي موږ ډېر کوشش کړی دی چې موږ هم داسې لیکلو کو ډېر کوشش هم کړی دی خو دا خو بس ګاډ کې دغه جراثیم نه دي درختلي نه جی والا بس کوشش هم کړی والد صاحب هم راته ویلي والا کې ما پښتو سره ډېر تعلق دی ها
اونو شو جی گران کار دے بس اللہ دی اجر در کی شی خپل والد سے خدمت گورا مرگ مالم شتا تاسولم شتا بیمار پروتی او روغ لارش تو چی سمرا کی دیشی بس اللہ راضی کئی دکا او پدا سے حال کی دا پلار خدمت دا دیر لوی عظمت دکا اللہ دی تاسولا حوصلہ حمت و توفیق در کی دیر مننا او بیا چی بیمار شوی او بیا بیمار پلار دے او یا مشر دے یا مور دا یا ہر سکشی دے وغا گردے پجولے کے گردے ڈاکٹر لے بوزی اسپتال تے جامعی و تپاکی اچھے آغا خدمت کی دا دیر لوی کتے دوا نم کینو اللہ بھی نی نو خدمت خو کی گی کنے بچو نا خوش آگی دیر جیاتو خواہ اللہ دیا جرسا سو بچو لور کی جوی دے جانزیب خان جانزیب خان آغا ناس نی خواہ حد زیاد خواہ دا ہر شی خیال نو رنگ راج بھائی کن خا رنگ راج بھائی خا او اللہ با پی رحم او اللہ با پی فضل کئی نو دا دین الوی خبر نشتا اب چی پلار بھی او معذورم شی بیا او اغا چی دے دا خدمت کئی نو بس الحمدللہ چی جون کے بخود اللہ پی تنگسیا و خبگان نرا ولی خا نظر محمد صاحب دارا تا وی چی دا کلچر ڈپارٹمنٹ ستاسو گندے دی هنرمندانو نا اغا ازازی ورتا وی ادر تا ملاوی گی مخی با ملاوی دا خواه دو کالمی اغسطی وار خواه بیا لانه دی ملوشی خواه نور دا دا کسما هنرمندانو تا صدارتی فند نا پیسی ملاوی گی دا وزیر اعلی دا طرف ملاوی گی یا پا اسلام آباد کی اغای کیڈ میت بیاد تی اغای دا کسما خلکو سر دیر امداد کئی نو آلت تاسو چه تا رسائی نہ دکڑی او کنا ملو شی وی دی درت یا نہ دی ملو نا پی ٹی وی والو رات فون کڑے ہو ہاں شیخ پن دا غرولی گ بونگے دی گو ہاں وروا می سول تصویر نو مسیر نو ارسو ہاں او س پورے لا سنش لا سن دی شی نا نا ہاں سنگ زندگی سنگ تیری گی ہاں فس کے لاس ہاں نا نا لوی فضل دے خوشحال اے پدیا سے حال کی دیر زیات نظر محمد سے ابدا سیدا لمون یوم الگری عبد القیم صافی سے دے ریجنل ڈائریکٹر ریٹائر شے دے لیبر ڈپارٹمنٹ نا فالج والے دے او واغ اکثر ما تے ٹیلی فون کیلو ما تو عزت اللہ نڈیر خوشحال ہے ما چما ما دے انعام کڑے دے مال ادا سی بیماری را کڑی زما گناہوں نو سر رجی گی بالکل او بیا دا امتحان وی دے بچو دے پارا دے کور والا خوشتل خیر کنا ہاں خدا دیر شکر دے نو من بسو ویو تاسو تا او بغیر دوانا او بغیر دا د نیکو جذبونا او د نیکو هیلونا نور سن لرو دا ډیر شه دی او استاد د پاره شه دی دا ملګری دا کتون کی دا ډیر لوی سٹار ډیر لوی ستوري د فن د دنیا یو ډیر لوی لیکوال او به لیکوال هم داسي چې ټول عمر موږ د پاره د ټوکو ټکالو خندا مزاح د خپا ملال زلونو خوشالولو د پاره چې کم نه کار کړی دی دا ډیر لوی ډیر لوی کار دی ملګرو سٹیج دے اوکے ریڈیو دے اوکے ٹیلی ویژن دے دی خلق کو دمر خدمات دی بس زد اللہ نہ پدی خوشحال ہوں شڈیر دا سے مور پلاسٹر چ دا بچو نہ خپئی اڈیر بالکل زما کور کی دا شی نشتے دا ڈیر دا اللہ فضل لے نو بس زبو دی ملگرو تے دمر ہوئے ما نزاق کتلی صادق سے پخپلا ہم یو شاعر یو ادیب یو خلیکوال دے زما دی کتاب پختو فلمونو پچاپ کی دے ڈیر لوی کنٹریبیوشن دے دی پکی مضمون دے مالی مرسے ہم نہ صادق صاحب نظر محمد صاحب ساسو دے کلی دے گوندم دے سوئے دے دی فن تے کم نظر گوری تاسو لالا سرما تے کل دے گرزی دورا گرزی دو نو ما سر اکثر خار تب چیز بو ڈیوٹی لتلم دے ما جان سر گاڑی کی کین ہولو ما بت تپوسو نہ کول چے لالا دا تا چرتے اس دے کلی دی تا ایجوکیشن سمره ده نو دما تا هغه سره غالبونه وی چې بچه دما افه تعلیم ده خدا ګاډ گیفټډ سیز ده بالکل چې دا خداوند دی الله ورکړه ده او نو د پښتو ډیر خدمت کړی ده او الله دیو کی چې زمونږ د پښتنو داسې مشران راشي چې دا هری رایاد کی او د دې خدمت وکي بشکره او دې سره سمالی مرستو کی زکه چې دا زمون اساسه ده په عوامي ستم پکار ده په عوامي ستم به عوامي ستم مونږ لم پکار دي نو بس هغه د پښتنو شعور نشته ده
خوشتا ډیر خلک شتا جی چې ای کوي زه الحمدلله په دې شکر گزار یم د خپل ملګرو نه چې دا قسمه هنرمن چې دی لکه سوریا خان صابر وسیم او دی باندې ما ویډیو غانې جوړې کړې دي احمد ګل استاد صاحبزاده استاد خلکو سره ډیر زیات مالی امداد کړې دي مردا دا که سو کوي زما خو ذاتی تور دا اصول دي چې زه دا چې د چا مرکه دغه نمبر ورکم ډایرکټ دغه سره رابطه بالکل صادق صاحب ډیر مننه تاسو تاسو ډیر مننه جهان مننه خوشاله تاسو تاسو د پښتو خدمت کوی جی الله تاسو له جزای خیر در تاسو لجی مونږ ډیر داد درکو چې تاسو ورځو وستا او چې مونږ د توي جی نظر محمد صاحب نو ټول کارونه پرې خو او تاسو د ملاقات څخه مننه دلته دا تابعاو کو دي سره مونږ ډیر مننه جی در محمد صاحب تاسو خوښ او تاسو ارزو و زراغلم نزاکت علی صادق صاحب د بډبیرې چې خپل تاسو په زمو کتاب کتلی وی هغه کې یو باب دې لیکل دی او ډېر لوی علم او پوها دې سلسله کې لري او بیا حکیم الله صاحب چې د دې ویډیوګانو ایډیټینګ هم کوي مخکې تاسو سمه ویلې دي چې د اعتماد زید بلور پلازا کې لاندې بیسمنت کې 43 نمبر دکان دی آډیو ویډیو کې سټ کې د چا سره د کورم وینو دا سی لکه دیل دې چرولو نو لکه د خپل کور د دې د خور مور لور کې سټ ته وغه تاسو رولو د واده یا نورې کنه خلک نن سبا اعتماد نه کوي او بیا ما دې ته وی چې زه خو نظر ما مسه ته پوسټ لازم نو دې به چې نه شو نه کلا را شو چې ما زبد سره خام خازم زکه چې زمونږ نوم ډیر خو وخت تیر شوی ډیر ټول مرګره دې زمونږ دې ویډیو جوړول کې او دلته راتلو کې د نزاکت علی صادق سیب د بډبیری چې په اکسس ډپارټمنټ کې د اوچته پي افسر دی خو خوی باندې چونکی په درون پختون دی نو ملنګ دی نو دغه حکیم الله صاحب صادق د او صادق علی صاحب د رحمان بابا د خور سره تعلق لري دغه ملنګ دی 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 مله خوشاله لري او دی به مونږ ته دعاګانې کوي مونږ به دی ته دعاګانې کوو او نور بس تاسو دی مولا پاک چې کوم ډیر خوشاله ساتي زمونږ له طرفه د لوی الله په امان.